اوس د آیت مبارک خلاصہ او مفهوم پښتو په ژبه شي چې دې څه مطلب کیږي او دې نه څه مراد ده. الله پاک فرمایي یا ایها الناس ای خلقو، الله ټول بندگانو ته دا پیغام ورکړي یا ایها الناس ای خلقو قد جاءتکم تحقیق تاسو خاطر را لای موعظة من ربکم. موعظة چشارا لای موعظة من ربکم وازو نصیحت را لای تاسو رب لطرفنا. اللہ پاک فرمائی یا ایوہ الناس ای خلقو قد جاءتکم پتحقیق سرا تاسو خاطر آلائے چشار آلائے موعظتم من ربکم وازو نصیحت را لائے لکم را لائے تاسو رب لطرفنا را لائے وشفاء لما فی الصدور او تاسو رب لطرفنا شفا رالا د پار هغو بیماریګانو ما فی الصدور چې کومې بیماریګانې تاسو په سینو چې دي تاسو په زړو چې دي. دا الله پاک فرمایي چې تاسو خواته واعظ او نصیحت رالای وشفاء لما فی الصدور او تاسو خواته شفا رالا د پاره هغو بیماریګانو چې کومې بیماریګانې تاسو سینو شي دي. سینو نه څه مراد د مخته تفسیر کړه دا وهدى ورحمة للمؤمنین او تاسو خواته نور رڼا دارا لای او رحمت تا مؤمنانو پارا ہدایت او رحمت تا مومنانو پارا. نو مفسرین فرمائی چې یا ایوہ الناس دغ آیت مبارک سے اللہ پاک د قرآن شریف وال ذکر کړای دا د دریو عظیم فوائدو فائدو ذکر کړای دا درې عظیم فائدې آکمی دی مخته بیان کړی دی. اللہ کریم فرمائی یا ایوہ الناس قد جاءتکم پتحقیق سرا تاسو خاطر آلائی موعظة من ربکم واعظ نصیحت تاسو رب لطرفنا. اللہ کریم مشتا خپل واعظ نصیحت رلجلائی دا فرمائی چھ اول خو موعظة دیش مانا دا مختلف تفاسیر بیان کړي دا چې الله پاک فرمایي قد جاءتکم پتحقیق تاسو خاطر آلای موعظة موعظه یعنی واعظ و نصیحت. نو تفسیری و معنی دا کړي دا موعظة اس کے معنی ہیں وہ چیز جو انسان کو پسندیدہ چیز کی طرف بلائے اور خطرے سے بچائے. فرمائی موعظة مراد دادا ہر هغه شای چې پسندیدی خوشی انسان یو خوش طرف ته اغواړي پسندیده طرف ته اغواړي اور خطرے سے بچائے لخطرے دے بچ کی شی طرف ته فائدے وال شی طرف ته دی اغواړي او لخطرے دے بچ کی. فرمائی و معنی دادا موعظتون چې تاسو خواته هغه شاعر آلای چې تاسو ش طرف تر غواړي نیکی طرف ته مرغواړي پسندیده شیانو طرف ته مرغواړي چې الله دی الله رسول پسندیده دغ طرف ته مرغواړي او له خطرناکو شیانو نه ما بچکې یعنی له ګناهونو فتنونا ازمائشونا ما بچکے. فرمائی و معنی دادا بیبے شمانا جوڑا سی بیبے دا معنی جوڑا سی یا ایوہ الناس قد جاءتکم موعظتون اے خلقو تاسخواتا پتحقیق سر را لائے حقا شای چه تاسو اللہ دی اللہ رسول طرف ترغواڑی او پسندیدہ شیان طرف تمرغواڑی
له خطرناکو شیانو ما منع کوي. موږ ته فرمایي چې تفسیر جمل چې دا یو تفسیر دا دې چې معنی کړی دا موعظتن کا معنی ہے واعظ و نصیحت، یعنی مکلف کے سامنے نیک اعمال جو کہ اس کے لیے فائدہ مند ہو. فرمایشی و معنی دادا تفسیر جمل چې موعظتن یعنی واعظ و نصیحت، یعنی مکلف مخاطب چې الله چاته خطاب کړي، مخاطب چې کوم دا نیک اعمال طرف تا هغه نیک اعمال چې د دې لپاره فائدہ مند دي اخ طرف ته غواړي اور برے اعمال سے بچائے جو کہ اس کے لیے نقصان دہ ہیں. لو غلط عملوں نے بچ کی، غلط کاروں نے بچ کی والے چې دا غلط کارونا د دې لپاره نقصان دی. فرمایي چې دلته وشفاء لما فی الصدور د دې نه څه مطلب دا الله پاک فرمایي قد جاءتکم موعظه، په تحقیق سره تاسو خوا ترالای واعظ و نصیحت رب له طرفنا، وشفاء لما فی الصدور او تاسو خوا ته شفا رالا د پاره هغو بیماریګانو شفا دا چې کومې بیماریګانې تاسو سینو چې دي فی الصدور صدر سینې ته وایي. فرمائی دین اچھا مطلب دا فرمائی شفا اس سے مراد یہ ہے کہ قرآن پاک قلبی امراض کو دور کرتا ہے. دل کے امراض سے مراد مذموم اخلاق، فاسد عقائد اور مہلک جہالتیں. فرمائے شفاء لما فی الصدور نا مراد دادا چدا قرآن پاک چکم دا دے زڑ بیماریگانو پارا دل کے امراض دے مرض جمع دا دے زڑ بیماریگانو پارا قرآن شفا دا چوک دے زڑ بیمارانی اغو دے پارا قرآن شفا دا. اور فرمائے دی زڑ بیماریگانو نا چم مراد دا زڑ بیماریگانو نا مراد دا مذموم بد اخلاق دغیر انگ فاسد عقائد، بد عقائد اور جہالت. فرمائی قرآن پاک دے زڑ بیماریگانو پارا شفا دا چا زڑ چے دے جہالت بیماری، بد اخلاقی، فاسد عقائدی نو دے پارا دا قرآن پاک شفا دا. وشفاء لما فی الصدور اور تاس خواتا شفا را لائے یعنی قرآن پاک تاس خواتا را لائے اگا قرآن پاک کو چی اخ قرآن پاک پہ ذریعے باندے زڑو تا شفا ملاو کیری. دا گن زڑونا دا بد اخلاق دا مذموم اخلاق دا قرآن پاک پہ ویلو سرا صفا کیری، دا زڑو سرا صفا کیری.